راځي چې دا هم ومنو د افغانستان د کرکټ حقیقتونه چې د منلو وړ دي. سلامونه نیکې هیلې مې ومنئ. د هر څه نه وړاندې د تازه ویډیوګانو لپاره د سبسکرایب بټن د همدې ویډیو لاندې ووهئ. سمې سیرت لیکي چې راځئ چې دا هم ومنو. اصغر او محمد نبی یو له هغه لوبغاړو څخه دي چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې له پیل څخه د ملي لوبډلې سره دي. دا نه پټېدونکي ده او دا به هر هیوادوال مني چې اصغر او محمد نبی د افغانستان لپاره او لوبډلې لپاره سختي او زحمتونه ګاللي. محمد نبی سخیل د نوروز منګل په لوبډل مشرۍ، اصغر افغان، راشد خان او نورو پخوانیو لوبغاړو په لوبډل مشرۍ کې لوبېدلی دی. محمد نبی پخپله هم لوبډل مشر پاتې شوی او سخت حالات یې تیر کړي. اصغر مخکې د نورو لوبغاړو تر مشرۍ لاندې لوبې کړي دي. موږ یې د ښو لوبو شاید پاتې شوي یو. دا که ښه لوبغاړی دی او که به دا قضاوت زه نشم کولی، بلکې تاسو به یې کوئ. راځئ چې دا وپوښتو چې ولې تر نړیوال جام مخکې اصغر او یا هم محمد نبی د افغانانو په احساساتو لوبې ونه کړې، ولې د خپل هیواد سره خیانت ونه کړ چې د نړیوال جام کې یې وکړ. دې موضوع تر شا ډېرې خبرې شته. عاطف مشال چې کرکټ بورډ ته راغی، پزلی جواب کړ، له بورډ څخه یې وباسته. پزلی هغه په وړاندې کنفرانسونه ورکړه، فیسبوک باندې پوستونه، ویډیوګانې او ډول ډول کارونه وسوه چې دواړه یو د بل څخه خلاف وو. د دې کشمکشونو منځ کې پزلی بیرته بورډ ته راغی. د مشال په وړاندې نور علي زدران راپورته سو. پوهیږئ، دا لوبغاړی خپله نه بلکې د چا په لمسون راپورته سو او د مشال له لاسه د ادارې واک وتی. هغه نور علي ته د امتیاز په خاطر نړیوال جام کې د لوبو موقع ورکړل شوه، مګر یوه لوبه کې له خرابې لوبې وروسته بیرته بیا کېنول شو. پزلی چې صحنې تر هغې د مشال ټول کسان یې ختم کړل. دا چې راشد نبی او اصغر له مشال سره ښې اړیکې لرلې او پزلی وېرېده چې زما د غورځېدلو لپاره به دا کسان مشال استفاده کړي، نو په همدې خاطر یې اصغر له لوبډل مشرۍ څخه لرې کړ. که نو د اصغر په لوبډل مشرۍ کې خو څه خاص بدي نه وه، بلکې خبره د موقف چې له لاسه یې ونه وځي، نو اصغر یې لرې کړ. فضلي د دولت احمدي په مشوره ګلبدین نایب چې یو له بې طرفه لوبغاړو څخه و صحنې ته راوست او غوښتل یې خپل شخص په توګه یې استفاده کړي. مشال چې دا حالت ولید، نبی او راشد او اصغر باندې زور وکړ چې دا حالت ونه مني. په نبی او راشد دوی ټویټونه وکړه چې هر څخه مرسته وغواړي. مشال دا اور بل وساتو تر څو چې ولسمشر غني ورته د بورډ غړي په توګه دنده ورکړه. بیرته مشال خپلو اهدافو ته ورسید. مشال هغه لوبغاړي چې په خپله ګټه استفاده کړې وو، نن یې له هغوی څخه دفاع وکړه. ګلبدین چې فضلي استفاده کړې وو، نن یې د بې وسۍ په خاطر ورته لاس ایله کړ. ګلبدین خوار بیرته عادي لوبغاړی شو. دا وو د فضلي له راتګ څخه وروسته تر نن ورځ پورې د کرکټ حقیقتونه چې تاسو ورڅخه خبر نه وئ. په دې هکله مو خپل نظر حتما شریک کړئ. تر بیا د خدای په امان.